واي واي يا ابني قصه تركي كده ايه فملان الدرد وتصندره قطاوه شو قطندره كما واي واي Прига, то карбей, норта посевату на кэ. Дека макалину. Ой, ой. یا دې تبا نور هم لړکی سل کیلومتر تبا دې سل کیلومتر تبا نا حکیم صاحب دا سی وایا چې سل کیلومتر مې ته پورا په منډه تیخ تا کړی دا وای دا خو تیخ تو دی وې حکیم صاحب شام را باندې تعویز نو ندی کړی وای اصل کې خبر ابلا دا زما خزا چې کوم دا ما د سره اډو خزر نه غنی ما مطلب دا اډو خاون نه غنی دا سی ورځ نشته چې ما هغه ونه وهی ما سره جګړه نه کی وای هم بز پوښوم کنه دا سی نقصو دا سی د وی بدل جوړه کما چې خزر بدی لکه د خر په شان وای او استاد په پروان نه لکه زما دا سی وکیم سر ولزه تا ته دومره به غیرت سره ښکار وای کار نه یی چې خپل خزه د رو دانه لکه د ګیدر په تان کور نه غزي که څنګه تور په کولا نو ته څه چې خپل خزه ده خدای دې کوي چې ولا د سر ما سر برا باندې ولې ماتې دا تر ته کب دې سر زی په کندر کې نو سم وای هغه مې په کندر کې وسی اکړه ګټان دا چې سم ماره دا خپل په تان ته کړ دا چې وکړه ورکته جارو کا پونه ته بسه مخه سره پیسہ دې پښیو دا څه خیال حکیم صاحب زما خزا په ما باندې زور وره دا مال صدا سي د وای راکا چې زه په طاقت ورسم کلم چې په جګړه کې مولا سا چولې دې نو الټه ته زه تختې دې وای غم مګوا ټول کبو ټول سر کنه دې ته خو غکان دې کنه تا ول رورا د وې دې شو تیار په بسم الله په پیسو ته لاس کی یو نیم زر ته خزر از غلون ته به صرف 500 روپے را دي دې کې ما تو قسمت وای نه ملا او کړی دي یو بلډوزرین او بل بیلارسین تا ول اول پیسې دې ادا وای بلډوزرینو بیلارسین اګړه ګټنګ د موږ مطلب دا دی لکه بلډوزرین د بلډوزر هم د طاقت په پتا کې خدای پاک راوړي او بیلارسین نو هغه ټکسر خو به دې لیدلې روسیې کنه دا هغې هم د طاقت په پتا کې راځي ځان خبر کا که څنګه تور پکوله ښه ښه نو معلومیږي داسې چې تاسو دې کې ډېر قیمتي قیمتي بوټي اچولي دي راشه دې پلار ته وګوره دې اوسم لا په موږ شکل زمونږ ورپسې خانیا په غرونو کې زړه چین شوی دی بلکې د هغې نه ما پکې زیات دوایانې اچولي دي مې یو کړي دي او تا له مې درکړ لکه مثلا ګوره دې که زه ورته وایم که نه توت باقیانه چنډی بیره خروله څخه بوټی شین بوټی مړه ته څومره ګنده بوټی دي هغه پکې تام زه بس ټیک شوه حکیم صاحب بس زه ځم او اوس دا دوای خورم زه خو هم همدلته وخورم سله در به پلار هستې وایي کور به واچې په مزه یا لټې بچکې یاداتي پخپله پرګه چې کنه زموږ د وایې ته خو اګړنګ چا دا چې نورم دومره والو خو چې دې یاد وساتې خو خیرې کبه جامو ته چې دې ته ټوچ کړې الله دې پکې خیر واچي